طریقہ کو او قومی یوت لگیا دے جذب خیر سگالے فضائل بیا نہیں لگیا دے جنیوا کنونشن کے دا چلو دا چلو دا تاسو نہ پوئے گے زمونگا وزیر اعظم خڑیر غیرت کار کرے دے زبیم دا خدا کا چانا تپو سکا چھے دا چا بچے دا چا زوان دا چا پلار دا چا رور دا چا بچے دا چا لختی جگر پرونم پا بارڈر بانے داغا دا وجود ٹکڑی شندلی شوی دی دا داغا نہ تپو سکا چھے داغا پزل بانے بس تیری گی دا د خپل کشمیر د مظلوم خور نہ تپو سکا چھے دا چا ریب داغی درور پوڑان دے شوی دی دا د کشمیر دا آغی مظلوم مور نہ تپو سکا چھے دا کم مور او پلار پوڑان دے دا آغی دا بچو ریب شوی دی بی عزتی شوی دا عزت تار تار شوی دی دا د کشمیر دا آغی معشوم بچی نہ تپو سکا چھے دا چانا پا معشوم والی کی دا آغی دا پلار سایت لے دا دا د کشمیر دا آغی نوجوان نہ تپو سکا چھے دا کم نوجوان طول عمر دا جیل پا سلاخونو کی تیر شوی دے ظالمانو دلاسا دا داغ نوجوانانو زرگونو نوجوانانو نا تپوسو کا چھے دا چاس ترگی دا دے ظالمانو پا شلنگ بانے داغی نظر تلے دے دا داغ مظلومانو نا تپوسو کا چھے سوک چھے کم دے دا دے ظلم شکار شوی دی لگ دا قوم زلو یخ شو دیر وقت پس چرتا شلکال پس دا قوم زلو یخ شو یو چرتا دا غیرت کارو شو ورنہ برس پورس بے غیرتی وا کل امریکی تا ٹیس پاس کے گا کل انڈیا تا کل یو خوا کل بل خوا لگ زلہ یخ شو چیزا یو کارتے ہو شو یو نر کار ہو شو دا قوم زلہ یخ شو قوم واپس سر سہیر کرو بیا پا یو میدان باندی شو رو چت شو دے ظالمانو بیا دا بے غیرتے ہو دا بے حصہ یو تاریخ جوڑ کرو دیکھ دا دے بے غیرتے چی پڑ بچے چے کم دے مڑکڑے ہو دا دا ناجائز اولاد مڑکڑے ہو تاسو سوائے چے دبو لبیاری حیو ارکڑے ہو ولی دا بیدہ دا مظلومانو مسلمانانو پس پا آغی زخمونو باندے اسم مال کی دوڑائی ولی دا مظلومانو مسلمانانو پا زخمونو باندے مال کی دوڑی گی پکار خدا با ویشفی صدور قوم مؤمنین وقتو آغی استاس پیان چے کم دے سپاہی مقبول حسین اگا دے کہ صرف پا دے وجہ تینا جبا کٹ کڑے وچے تزب پاکستان زندہ باد ولی وے آغی یل تک استا مجاہدین ٹکڑی ٹکڑے کڑل اور بیا خبر در ریاست مدینہ افسوس داد مسلمانان ترو سپورے علماء دا دے خبرے پا دے خبرہ بانے گرفت والے نکے چکم سڑی لخاتم النبیین نورزی آگا در ریاست مدینہ لفظ پر پخلہ بانے اخلی سنگا چکم سڑی دا حضور دا عزت دا ناموس سودا اکڑا آگا در ریاست مدینہ لفظ پخلہ بانے یادائی سنگا ریاست مدینہ خو اگو کنا چا ابو بکر صدیق قائم کو اور منے لہ کر مخی نے قانون اخپل مات کو مخی قانون دو بدری صحابہ و نور جنگ لنزی چی دو زور دا عزت خبر راغلاوی بدری بمزی و غیر بدری بمزی او دول سو صحابہ پا یو جنگ چی شہیدان شو یو لسو زر و نزیاد زخمیان شو خو ایدا دا حضور دا عزت او دا ناموز دا حفاظت خبر دا او دا چکم دے دا مدینہ منورے دا ریاست لو منے اقدامو چی ابو بکر صدیق قائم کرو ننتارو منے اقدام داو کو چی پخلتی دا خاتم النبیین لفظ امرانگے اور پسے دا داری دا حضور دا عزت سودا اکڑا دا غیبہ وجود سوک دا دے خبرے دا نکی دا سیاسی اختلاف ندے دا ایمانی ہو دا دین ایمان ہو دا غیرت اختلاف دے دے لدے سوک دا سیاسی اختلاف نم نور کئی دا زمان ایمانی ہو زمان دا غیرت اختلاف دے ورنم دا دے خبیث ماہ پا 2013 کے پناہ کو ہے کہ منگوی واقعی جوڑے دا سڑے با دا سیوکی میں دا دوڑ ناول حمایت کرے خدا دا اللہ کرم دے چھ حق را تخکارشی بیا شخصیت پرستی نکو چھ حق را تخکارشی نو بیا چھ کم دے مفاد پرستی نکو دا دا اللہ کرم دے را باندے او دا دا دے عاشق صادق دوینی برکت دے چھ حق چھ دے را تخکارشی نو والحق و احق و ایت تبا بیا دا حق تابداری کو الحمدللہ پا نر باندے کو پا میدان کے کو الحمدللہ تکبیر اللہ زکا عزت مندو آخری خبر کوما مونگ ٹول دا حضور دا دن دا پارا غزوہ ہنتا چی دا دے پر چکم دے فضیلتونا دا حضور علیہ السلام احادیث دا دے پر بارکی وارد دی حضرت سیدنا ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مبارک فرمائی
د حضرت دې غزوه هند مبارک چې حضور فرمای حضرت صوبان چې د حضور آزاد شوی غلامو دا غنم دې مبارک روایت شته چې زما د امت بهترین خلق و اغوی دو کسا اغا دو بهترین گرو دو بهترین جماعتونه وای یو با اغا جماعتی چې کوم د هندستان سره جګړه کوي یو با اغا جماعتی چې کوم د عیسی ابن مریم علیه الصلاه والسلام سره وی دا عمل کړتیا وکای مونږ تیار یو الحمدلله د حضور د دین د خدمت د پاره په هر وخت کې تیار یو خلق شانه بشانه یادای مونږ وایو شانه بشانه نه مونږ د حضور غلامان مخ کې کتره پر شانه بشانه شه ان شاء الله په دې میدان کې به مونږ رستوکی ګناه خو د بے غیرت او د بے حس او د بی دین او د زمیر فروش او داغی نظم د جهاد تمی نشتا اگر د خپل او هغه کله پاکستان خبرم کئ دے د پاره کئ چې د پاکستان کې داغی عیاشی دی د خپل او عیاشو د دفاع د پاره کئ د حضور غلامان چې کئ د حضور د دین د پاره کئ مونږ د حضور د حضور د دین د پاره د ملک د ټولو سرحداتو د حفاظت د پاره تیاری اب ان شاء اللہ کہ جنگ کی گی تو حضور غلامان بدٹول نہ اول کا خیری میدان کی مگر عزت مند و دس بے غیرت فیصلے منگتا نہ منظور دی نن زماز لوگ اختاج منگا ریلی کو زماز لوگ اختاج اسے پٹول صبح کی مارڈر کھڑے ہو خیر دے تاسو پہ حمایت کی ریلیا نے ہو کہ نہ پاک فوج پہ حمایت کی ہو کہ اور ددی لبیک غزوہ ہند چتاسو داو آئے چمگا تیاری ہو مچ پرون نہ سیدھا خبر وہ رے دا پرونال تن آغی لگیا دی جشنونا مناوی جشنونا آغی وی او سرد دے نی ورطا داوی نی دی چی مونگ لدہ سڑی راکے نی ورطا درخواست کلے دے نی ورطا منت کلے دے دا دید بار بار رابطے نا رابطہ مر سر نکے دین ات باندے بے غیرتی بلا کی دیش دا غی باوجود جذبہ خیر سگالی بالا واچ اسلام دا مسلمان عزت محفوظ وی داغی باوجود عزت مند و دمرد بے غیرت انتہا دا ما صرف پدے وجہ باندے نن ٹولے ریلیانی منسوخ کرے یوم غیرت ایمانی دا نمانی چی دا حضور دا عزت او دا ناموس ریلی باوا دل تا بشپاڑس موبائل والاڑے وچو زے بنا معمولی و فون کو لوشو پتا بو لگی دا فلانی زیا کی دے ڈر شل موبائل والا ترو رسی دلک گرفتاری کرے میں چی دا حضور دا عزت او دا ناموس ریلی چی آغا مسئلہ دا دینا دیر آغا موا نو زما غیرت ایمانی نہ منی چیز نہ نکم او دوی مدا عزت مندو چې دا کوم جہنمی دا چې کوم فوجی دوی رہاکای او دا غد رہایه فیصله کړي دا دومره مو وسر زل در دے دلې دے او دومره مو د دې